अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू तاسو نه پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل که چېرته تاسو په دې چینل باندې نوی نو تاسو موږ دا چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او شیر یې ضرور کړئ نن چې موږ کوم خبره کو الریډي موږ د دینه مخکې د میررز په باره کې خبرې کړې وي ٹھیک شو د میررز په باره کې موږ خبرې کړې وي د دې ټایپس موږ ویلیو چې یو ټایپ د دې د کنویکس نو یو کنویکس شو کنه او بل څه شو بل وو کنکیو ٹھیک شو کنویکس اینڈ کنکیو الریډي د دې په باره کې مو خبرې کړې دي او نن چې کومه ده موږ به پروف کوو spherical mirror formula ٹھیک شو spherical mirror formula چې کومه ده 1 over f is equal to 1 over distance of image plus 1 over distance of object okay نو وګورئ اوس د دې لپاره چې کوم spherical mirror formula ده کنه دا موږ ته اصل کې د ریلیشن ښیي د رشتې خبره موږ ته کوي د څه شي د رشتې خبره موږ ته کوي د فوکل لینث د ریلیشن خبره کوي د distance of image سره and as well as the distance of object سره ٹھیک شو زه دلته اوس پکچر جوړوم د ټولو نه اول خبره خدا چې وګورئ د ما سره کنکیو میرر ما کنسیډر کو تاسو په پیپر کې هم دغه شان لیکئ چې لیټس کنسیډر کنکیو میرر ټیک شو چې د کومې دننه سرفیس چې کومه دا پالش دی او بهر چې کومه داسې شی دی رف دی ټیک ده بیا ما داسې یو چلو کو کنه چې پرنسپل اکسس مې دا راخکو او پرنسپل اکسس دا چې کومه پول له سنټر اف کرویچر نه دا تیریږي نو دا پرنسپل اکسس شو ټیک شو بیا دلته آبجیکټ ما کنسیډر کو چې کومه لما ای بی نمبر کو آبجیکټ ټیک ده کنه دلته چې کوم اوس دا کومه اره ده کنه ګوره دا د ایمیج نه روانه ده او د پول سره ټکراو شوی ده او واپس ریفلیکټ شوی ده نو تاسو دا الریډي ویلیو چې کومه اره لاړه شي د پول سره ټکراو شي نو په سیم انګل باندې دا ریفلیکټ کیږي د دې مطلب دا دی چې انګل اف انسیډنس ول بی ایکوال ټو انګل اف ریفلیکشن اوکے خدا بل چې کومه ده کنه دا کوم چې ما په بلو لاین باندې راخکلې دا ګوره دا اصل کې د پرنسپل فوکس نه څه شوی دا تیر شوی دا پرنسپل فوکس نه چې کله دا تیر شي د ریفلیکشن نه پس دا پیرالل ټو د پرنسپل اکسس واپس ریفلیکټ کیږي خبره باندې ورسېده الریډي دا خبره مونږ مخکې کړې دي ټیک شو دلته وګورئ د دې آبجیکټ چې کوم ایمیج دی هغه الریډي دلته انورټډ دا جوړ شوی دی صحیح ده په دې پوینټ باندې دی ریز یو بل څه کړی دی کراس کړی دی نو په دغه پوینټ باندې د دې ایمیج جوړ شوی دی انورټډ دی ټیک شو خو دلته موږ سوچ کوو وګورئ ایمیج هم د سره 90 ډیګري انګل جوړي او دا آبجیکټ هم موږ په 90 ډیګري انګل سره څه کړی دی دا ودرولې دی ټیک ده کنه خو دې ځای کې اوس یو ټراینګلز جوړیږي او په دې ټراینګلز باندې به موږ خبره کوو صحیح ده اوس وګورئ په دې ځای کې که چېرته زه وایم چې ما سره د پی ای بی کوم ټراینګل ګوره ای بی خو آبجیکټ دی کنه او پی پول دی ټیک شو کنه نو پی ای بی دا تاسو سره یو ټراینګل جوړیږي او دا پی ای ډیش بی ډیش دا تاسو سره بل ټراینګل جوړیږي لکه ګوره پی دا دی ټیک شو کنه او ای ډیش ای ډیش او بی ډیش دا تاسو سره بل ټراینګل دی نو زه دلته چې کومه تورم تاسو په 9th کلاس کې ویلي دی الریډي دا کنه په تاسو زده کړی چې موږ سره یو ټراینګل پی ای بی جوړیږي او بل ټراینګل پی ای ډیش او بی ډیش جوړیږي ټیک شو کنه یعنی دا د ایمیج سره چې کومه ټراینګل جوړیږي دا موږ د هغې خبره کوو او دا د آبجیکټ سره چې کوم ټراینګل جوړیږي دا موږ د هغې خبره کوو ټیک ده اوس دلته تاسو الریډي ویلو چې چونکې دا ری چې کومه ده کنه دا ری چې دلته تاسو ته ښکاري دا ری ځي او د پول سره ټکراویږي په سیم انګل سره واپس کیږي ریفلیکټ کیږي کنه نو دلته ما څه لیکلي دي چې کومه انګل اف انسیډنس دی وګورئ دلته انګل اف انسیډنس سره څه برابر دی د انګل اف ریفلیکشن ټیک شو کنه نو دې مطلب دا شو که چیرې زه د انګل پی بی ای خبره کوم دا برابر د انګل پی ای ډیش بی ډیش یعنی رائټ انګلز جوړیږي او الریډي د دې فګر کې ما تاسو ته اول نمبر منشن کړی دي چې که د پی ای بی خبره زه کوم نو ما سره دا رائټ انګل ده او که د پی ای ډیش بی ډیش خبره کوم نو ما سره دا رائټ انګل ده لکه دا رائټ انګل ټراینګل زه دې ته ویلی شم نو د دې انډایرکټ مطلب دا شو چې تقریبا زه دا ویلی شم چې ټراینګل پی ای بی چې کوم دی دا تقریبا برابر دی ټراینګل پی ای ډیش بی ډیش نو ډیفینیټلی زه ریشو اخلم چې ما سره چې کومه آبجیکټ دی ټیک شو کنه آبجیکټ او د ایمیج په منځ کې چې کومه تاسو ریشو واخلئ دا به برابري د ډسټنس اف آبجیکټ ټیک شو کنه ډسټنس اف
object ټیک شو divided by خو د کوم ځای نه بخلی د پول نه صحیح ده که نه distance of image خبره باندې پوه شئ که نه image نو already ما تاسو ته سمبالیکلی دا دلته اخیستی دی چې a b دا برابر divided by a dash b dash دا برابر دی د pb divided by pb dash ټیک شو که نه دلته زه ورکوم چې دا ما سره لیټ سپوز equation نمبر 1 راغی ټیک شو اچھا اوس دلته وګورئ موږ به اوس د دوه نورو ټراینګلو خبره به کوو کومه چې موږ سره اف ا بی دی یعنې دا ټراینګل دی او بل موږ سره چې کومه ده اف پی ډي دی یعنې دا ټراینګل دی خبره باندې پوه شوئ که نه دا ټراینګل ټیک شو الریډي دا ما دلته منشن کړي دي که چېرته تاسو ته په نظر باندې راځي ټراینګل اف ای بي اینډ ټراینګل اف پی ډي ګوره دي کې چې کومه انګل ای اف بي جوړیږي انګل ای اف بي الریډي دا زه تاسو ته ښیم په دې فګر کې انګل ای اف بي یعنی تاسو ته دا انګل یادوي خبره باندې پوه شوئ که نه دا تقریبا د څه برابر ده انګل پی اف ډي برابر ده انګل پی اف ډي کومه ده انګل پی اف ډي بچې ملوي شه دا تاسو سره دا د ټیک شو که نه یعنې زه ویلی شم چې دا انګل او دا انګل دا سری دا په خپل منځ کې سری دا برابر دي دا انګل او دا انګل دا په خپل ذهن کې کېږدوئ ټیک شو بیا چې کومه دی که نه انګل اف بی ای او دا برابر دی انګل اف پی ډي او که دا وګورئ دا رایټ انګلز دي ګوره دا اپوزیټ انګلز دي او دا رایټ انګلز دي اف بی ای چې کومه ده که نه اف بی ای زه تاسو ته لږ دا خو ښیم چې اف دا دی او بی ای یعنې دا انګل ټیک شو اف بی ای دا برابر ده د څه شي برابر ده الریډي دلته ما لیکلي دي دا برابر ده اف پی ډي اف پی ډي یعنې اف او پی او ډي تقریبا دا هم څه شی دی دا تقریبا زه ویلی شم چې دا رایټ انګل ده ټیک شو که نه 90 ډګري نو دلته تاسو ته پته ولګېده چې دا اپوزیټ انګلز دي ټیک شو که نه او دا چې کومه دا رایټ انګلز دي نو په دې ټراینګل کې دا انګلز هم برابر دي ټیک شو نو اوس زه داسې کومه که نه چې زه دا ویلی شم چې ما سره ټراینګل اف ای بي تقریبا برابر دی ټراینګل اف پی ډي برابر دی نو که دلته زه داسې کومه که نه چې ریشو بخلمه د څه دا ما سره آبجیکټ دی ټیک شو که نه آبجیکټ دی او د دې اپوزیټ چې کومه ډي پی سایډ دی ډي پی سایډ دا دی ګورئ ښه آبجیکټ هم تاسو ته منشن کوم او ډي پی سایډ هم تاسو ته منشن کوم دا ما سره آبجیکټ دی ټیک شو دلته او دا ما سره ډي پی سایډ دا دی ټیک شو که نه زم چې دا آبجیکټ او دا ډي پی سایډ د دې په منځ کې به څه واخلئ تاسو به دلته د دې په منځ کې ریشو واخلئ ټیک ده اوس چې دلته هم ریشو واخیسته که نه نو بیا به د اف بي او د اف پی په منځ کې ریشو واخلئ یعنې د فوکل لینث سوري د پرنسپل فوکس اف بي کومه دی دا دی د دې په منځ کې به ریشو او د اف پی د دې په منځ کې به ریشو واخلئ خبره باندې پوه شئ که نه یعنې البته دلته یو کوېشن رایز کېږي چې کوم فګر ما جوړ کړی دی نو دا فګر ګورئ دا ما په فوټ نه دی جوړ کړی دا ما په پیمایش باندې پوره نه دی جوړ کړی دا هینډ بالکل دغه شان یو سکیچ ما ډرا کړی دی په لاس باندې نو ډیفینیټلی دی کې به څه فالټ سي دی کې څه فرق خو نشته خو البته کومه چې اف بي ده یعنی د پرنسپل فوکس نه والا تر د آبجیکټ پورې چې کوم فاصله ده او د پول نه والا تر د فوکل لینث سوري پرنسپل فوکس پورې کوم فاصله ده د منځ کې به څه واخلئ ریشو به واخلئ او زه دې ته ورکوم که نه چې دا ما سره څه شی راغی دا ما سره اکویشن نمبر 2 راغی خبره باندې رسئ که نه رسئ اوس دلته ټول نه اهم پوینټ دا دی چې یاره دا ډي پی سایډ خو ما سره تقریبا د دې ایمیج چې کوم سایز دی که نه دا خو له دې برابر دی وګورئ دلته دا ډي پی چې کوم سایډ دی دلته وګورئ دا ډي پی دا تقریبا د دې برابر دی که نه که زه دا پرپنډیکولر والم داسې نه داسې ټیک شو که نه داسې واخلم زه ویلی شم چې دا سایډ تقریبا ما سره د دې ایمیج سره دا برابر دی ټیک شو اورنۍ خبره دویم خبره دا که نه ګورئ چې زه د پی نه بي ته راځم دا پوینټ دلته ځان سره نوټ کړئ د پی نه چېرته راځم بي ته راځم نو د پی نه چې بي ته راځم اول به د پی نه چېرته راځم اف ته بیا به د اف نه بي ته راځم که نو زه دلته لیکلی شم چې پی اف او پلس اف بي ټیک شو که نه اوس به دلته ماته د اف بي ویلیو پکار نو الریډي دا اکویشن خو ما دلته تاسو سره ولیکو خو دلته زه د اف بي ویلیو زه د دې ځای نه راوباسم ټیک شو که نه د اف بي ویلیو چې زه د دې ځای نه راوباسم دا ما سره برابر شي بچې مو لوی شه د پی بي ماینس پی اف به برابر شي ټیک شو که نه پی بي ماینس پی اف اوکې نو که زه اوس دلته د اکویشن نمبر 2 خبره وکړم د چې خبره وکړم د اکویشن نمبر 2 خبره وکړم چې کوم د ما سره ا بي ډیوایډډ بای डी पी इज इक्वल टू द एफ बी पर ज़्यादा वैल्यू पुट के शाबाश नो पी बी माइनस पी एफ डिवाइडेड बाय एफ पी पर खपल ज़बान दे ठीक शो का ना पी एफ और एफ पी सेम चीज़ लगा पोल ना वाला तर द प्रिंसिपल फोकस पर कम फासला दे देता तासो फोकल लेंथ वाय खबर बंदे पोश का ना
اوس دلته یو خبره ځان سره نوٹ کړئ چې که چېرته زه د اکویشن 1 او د اکویشن 2 په منځ کې کمپیریزن وکړم. ګوره اکویشن 1 تاسو سره دلته دا دی اوکې اے بی ډیوایډډ بای اے ډیش بی ډیش and pb divided by pb dash. So whenever we are comparing these two equations, so we can say that چې ab divided by لکه وګوره dp ما سره برابر اخیستی ده د a dash b dash مې برابر اخیستی ده که نه. نو که دلته یو خبره تاسو نوٹ کړئ چې په دې ab دا ab خو په خپل ځای باندې زه لیکلی شم که نه، خو د dp په ځای زه a dash b dash لیکلی شم که نه شم لیکلی، نو ډیفینیټلی زه لیکلی شم. او دلته د ab دا خبره ځان سره نوٹ کړئ ښه، د ab divided by a dash b dash چې کوم ایکویلیټي دا د څه برابر دی؟ د پی بی ډیوایډډ بای پی بی ډیش برابر دی. څه برابر دی؟ پی بی ډیوایډډ بای پی بی ډیش. نو دا ایکویشن زه داسې لیکلی شم چې ای بی په خپل ځای، ای ډیش بی ډیش په خپل ځای، اوکې، پی بی ماینس پی ایف ډیوایډډ بای اف پی په خپل ځای، اوکې. اوس دا ما سره څه برابر دی؟ نو ای بی ډیوایډډ بای ای ډیش بی ډیش دلته وګورئ دا تاسو سره د پی بی ډیوایډډ بای پی بی ډیش برابر دی که نه؟ نو دې په ځای واچوئ. شاباش دغه پی بی ډیوایډډ بای پی بی ډیش دا برابر شو. پی بی په خپل ځای باندې پوټ کړئ ماینس پی ایف په خپل ځای باندې پوټ کړئ ډیوایډډ بای اف پی په خپل ځای باندې پوټ کړئ، اوکې. اوس دلته د دې څیزونو ګوره اولنۍ چې کومه ما سره پی بی ده، ټیک شو که نه؟ نو پی بی اصل کې د څه فاصله ده؟ پی بی وګورئ دلته پی بی ایمیج سوري ما دا دومره ګډوډ کړی دی که نه، خیر بیا هم پی نه والا تر د بی پورې دا فاصله دا څه شی دی؟ دا ډسټنس آف آبجیکټ دی. خبره باندې پوه شوې که نه؟ همدغه شان بل چې کومه دی پی ایف، پی پول نه والا تر د پرنسپل فوکس پورې دا فوکل لینت، څه شی ده؟ فوکل لینت. خبره باندې پوه شوئ؟ او د پی نه والا تر د پی بی ډیش پورې دا فاصله څه شی ده؟ دا ډسټنس آف ایمیج ده، ټیک شو؟ نو زه دلته ټول دا چې کوم اکویلیټیز دي دا زه دلته پوټ کوم، اوکې. سو پی نه والا تر د بی پورې زه لږ لاندې به راشم، اوکې، یا دلته دا لیکم، اوکې. پی نه والا تر د بی پورې دا ډسټنس آف آبجیکټ دی، اوکې. پی نه والا بی ډیش پورې دا ډسټنس آف ایمیج دی، اوکې. پی بی دا بیا ډسټنس آف آبجیکټ دی، ټیک شو، ماینس پی ایف څه شی دی؟ پول نه پرنسپل فوکس پورې دا فوکل لینت ده، او اف پی څه شی دی؟ فوکل لینت ده، پول نه والا تر د پرنسپل فوکس پورې، اوکې. سو زه دلته داسې کوم که نه چې ډسټنس آف آبجیکټ ډیوایډډ بای distance of image دا مسه برابر شو distance of object minus focal length divided by focal length، ٹھیک ده. اوس په دې ځای کې کراس ملټیپلیکیشن وکړئ بچه، شاباش. distance of object focal length is equal to distance of image په خپل ځای باندې distance of object minus focal length په خپل ځای، اوکې. سو داسې وکړئ اوس که نه چې distance of object focal length is equal to دا دنه ملټیپلای کړئ distance of image distance of object minus distance of image and focal length، اوکې. اوس بوث سایډ چې کومه دی که نه په دې ډیوایډ کوئ، وګورئ ښه دلته په دا سایډ هم په ډسټنس آف آبجیکټ فوکل لینت او ډسټنس آف ایمیج باندې ډیوایډ کوئ، دا سایډ ډسټنس آف آبجیکټ ډسټنس آف ایمیج او فوکل لینت باندې ډیوایډ کوئ، دا هم ډسټنس آف آبجیکټ ایمیج فوکل لینت باندې دا ډیوایډ کوي، اوکې. اوس دلته وګورئ چې کوم ډسټنس آف آبجیکټ د ډسټنس آف آبجیکټ سره کټ شو، فوکل لینت د فوکل لینت سره کټ شو، اوکې. ایمیج د ایمیج سره کټ شو، آبجیکټ د آبجیکټ سره کټ شو، ټیک شو. ایمیج د ایمیج سره کټ شو، فوکل لینت د فوکل لینت سره کټ شو، اوکې. اوس موږ سره څه پاتې شو؟ که دلته موږ سوچ وکړو اوس موږ سره دلته پاتې شو بچې ملوی شه، ټیک شو. 1 over distance of image موږ سره دلته پاتې شو، دلته موږ سره پاتې شو 1 over focal length، ټیک شو، ماینس دلته موږ سره پاتې شو 1 over distance of object، اوکې. سو که د دې نه سره فوکل لینت ویلیو راوباسم که نه، نو فوکل لینت په خپل ځای باندې پرېږدوئ، ایمیج په خپل ځای باندې پرېږدوئ، او دا ماینس ډسټنس آف 1 over distance of object دا چې دی خو سره به راځي پلس به راځي 1 over distance of object، اوکې. سو دا تاسو سره فاینل اکویشن چې کوم پروف شو 1 over f is equal to 1 over distance of image plus 1 over distance of object، اوکې. دا چې کومه تاسو سره فاینل اکویشن چې کوم دی ته زه ویلی شم چې دا ما سره کومه فارموله ده؟ میرر فارموله ده، ټیک شو که نه بچې. دا کې څه دومره ګران څه کمپلیکیټډ څه څیزونه نشته، بل البته د کوم فکر چې تاسو جوړوئ په دغه ځای کې به دا خیال ساتئ چې کوم ټراینګلز جوړېږي د دې ټراینګلز بیهیویر د دې ټراینګلز چې کومه څه ټرمز دي دا تقریبا د یو بل سره دا برابر دي، نو د دغه سیملریټي بیسز دا به په خپل ذهن کې کېده او په دغه بنیاد باندې به د ریلیشنز د دغه ټراینګلز په منځ کې فایند کړئ او تاسو ډېر په اسانه طریقې سره دا د میرر چې کوم فارموله ده
دا تاسو په دې طریقه سره پروف کولای شئ. البته یو خبره تاسو په ذهن کې پکار ده چې دا کم میرر فارموله ده کنه دغه سیم فارموله ده د لینز د لپاره هم ده. لینز د لپاره ټیک شو. لینز په وایو لینز را روان دي د دې نه به تاسو یریږئ نه فیدي. تاسو موږ چینل لایک کړئ سبسکرایب کړئ او کوم چې بیل آیکن ده د بیل آیکن ضرور پریس کړئ چې کوم نوې لیکچر اپډیټ کیږي نو د دې نوټیفیکیشن به تاسو ته په اسانه سره تاسو په سکرین باندې ډنګ کیږي او د باندې مدار کیږي. اوکې سو ثانک یو ویری مچ. په الله مو سپارم. د الله په امان.